کمرین چی شی بے خدا او خپل جام نه پیژنی نو پوهشا چې دې بدنګو نام نه پیژنی کمرین چی شی بے خدا او خپل جام نه پیژنی نو پوهشا چې دې بدنګو نام نه پیژنی او چې دا سړی د مینی کم مقام ته رسیدلې د خپل جانان کوسا او درو بام نه پیژنی غزل لے چې ګولیم پخلا خان دم پزڑ کے پرا ہت نیما گل یم نوے غزل لے نیزک خانا چی گل یم پخلا خان دم پزڑ کے پرا ہت نیما چا پوہکڑے دخپل حسن پا لذت نیما گل یم پخلا خان دم پزڑ کے پرا ہت نیما چا پوہکڑے دخپل حسن پا لذت نیما او شر ظاہر گوری او خکولی پا ظاہر خکولی وی شر ظاہر گوری او خکولی پا ظاہر خکولی وی زس از برگ نیم خبردار دا چا پا نیت نیم شر ظاہر گوری شر ظاہر گوری او خکولی پا ظاہر خکولی وی زس از برگ نیم خبردار دا چا پا نیت نیم او دا مینی دردہ ستا دا سود ستا دا پیرزون قربان د مینی درد ستا د سود ستا د پیرزون قربان زګورې دومره د خوګو پستو عادت نه یما د مینی درد ستا د سود ستا د پیرزون قربان زګورې دومره د خوګو پستو عادت نه یما او د دار په سر باندې هم وایم د جون سندري د دار په سر باندې هم وایم د جون سندري زده بیزلو مینانو محبت نه یما د دار په سر باندې هم وایم سندره د جون زده یرزړو مینانو محبت نه یما او دا اینی سرا میټول عمر گاون شوه ده دا اینی سرا میټول عمر گاون شوه ده خو په خو شوه د سنگار پر روایت نه یما دا اینی سره می ټول عمر گاون شوه ده خو په شوه د سنگار پر روایت نه یما او د زورور زور چې ورځ تیریږي خزیاتیږي د زورور زور چې ورځ تیریږي خزیاتیږي او زه خبر د کمزورۍ په اهمیت نه یما د زورور زور چې ورځ تیریږي خزیاتیږي او زه خبر د کمزورۍ پا اهمیت نیما او شیر دے پیو ٹکے پکی اوران را گلے دے دا اتا سب نپا دا غصر چی کما توبہ چی میستلی دا استلی می دا کما توبہ چی میستلی دا استلی می دا شاکیرہ زد چا پشانت توبہ ڈت نیما کما توبہ چی میستلی دا استلی می دا شاکیرہ زد چا پشانت توبہ ڈت نیما ما دا دے محفل صدارت کو منیر بنیرے زمونگا بلبل لے زمونگا توتی دے چغی گی با نمائی چھ دے زمان پس لکڑ دیر ہو چغی گی دیر زیادہ مننہ